السلام علیکم په خیر را لې تاسو ټول څنګه یې تاسو ټول ټیک یې نن ما راوړې دا د بینګن ریسپی چې هغه به موږ د مکای کی روټي یعنی کې دا د ډوډۍ سره موږ سرو کوو نو راځي چې ریسپی سٹارټ کو ټول نه پهله ما ټول بینګن چې دی هغه ما کټ کړل اوس د اوبو کې اچوم نو د 10-15 منټ به دا اوبو کې عمدغه سي پراته بیا زه تاسو ته مخکې دا خایم چې د بولې په اوبو کې پراته د دې فائدہ څه ده که تاسو په دې چینل باندې نوی یې نو تاسو د چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ که تاسو ته خوند درکړلو ستاسو اسنۍ لپاره زه ډېرې مزیدار ریسیپیز به شیر کوم ټول نه پهله مالک شانتي غوړي واغسل اوس د کې زه پیاز اچوم دا یو زیپ لاک پیکټ ته د کې ما 1 kg پیاز چې دی هغه ما کټ کړی دی او د کې مې ایخې دی فریزر کې ما ایښودلې وي نو زه چې کله ما پیاز پکاروي سلند لپاره روج لپاره نو بس تیار صفا کټ پیاز راخلم او پکې اچوم نو تاسو هم د خپل اسانۍ لپاره داسې کولی شئ دلته پیاز چې دی هغه بس لک شانتي پخښل سبزیانو کې پیاز چې دی هغه ډیر زیات پخول خوان نه کوي نو د پیاز چې دی د موږ لک شانتي پخو او راځي چې دا کټینګ کو ورته ما سلور ټماټر واغستل هغه کټ کوم او د سدري سلور شنه مرچکي تاسو واخلي هغه ورته کټ کوي دینه بعد بیا دا پکې واچو او دا تاسو یاد ساتئ چې سبزی کې پیاز چې دی هغه لږ پخول چې دی هغه لږ کم غواړي نو لږ ټیسټ چې وي هغه مزیدار وي پیاز چې ډیر زیات پخنه شي غوښه کې پیاز چې دی هغه ډیر پخول غواړي سم مکمل فرای کول غواړي او سبزی کې دا خبره نه اوس به دا موږ مکس کو بیا به کور کو لږ به په میډیم آنچ باندې پریږدو چې دا چې دی د ټماټر چې دی دا چې مزیدار نرم شي دلته زموږ ټماټر نرم شول اوس دا چې دی دا موږ میش کو چې د ټماټر څومره ثابت پکې پاتې دي دا چې مزیدار حل شي نو دینه پس چې دی مونږ به په دې کې بینګن اچو اوس دا زه پکې اچوم یو چمچ مالګه 2 چمچ ما پکې واچول د دنیې او د سره مرچکې والا تاسو خپل حساب سره اچولی شي چې تاسو څومره خوند درکوي ترخه څومره نه درکوي اوس دلته دا بینګن تاسو وګورئ ما اوبو کې پرېښودي داسې تورې اوبه یې پرېښودي دي دا تاسو چې د اوبو کې لږ پرېږدئ نو دې کې کوم توروالی چې وي د بینګنو هغه هم ته خوښي او د یو داسې تریخ شانتي عجیبه ټیسټ وي بینګنو کې اکثر تاسو ته به فیل کېږي چې هغې د وجه بیا بینګن چې دی هغه دومره خوند نه کوي نو دا چې تاسو اوبو کې کېږدئ بیا به دا ټیسټ چې دی هغه تریخ شانتي ټیسټ چې راځي هغه به غایب شي او تاسو بینګن چې دی هغې ټیسټ به ډیر مزیدار وي او ښه مزیدار به جوړ شي اوس د ما هغه موږ چې کومه مسله ورته جوړې وه هغه کې مې واچول ښه مزیدار مې مکس کړل او تاسو که چېرته ذهن کې سم ریسیپي وي تاسو غواړئ چې زه هغه تاسو دپاره جوړه کړم نو تاسو ماته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ زه به تاسو دپاره جوړوم ډیره په خوشحالي سره بینګن چې دی هغه ما 5 منټ لپاره 5 منټ لپاره کور کړیو لو ټو میډیم هیټ باندې چې دا اوبو پرېږدي او لږ شانتي نرم هم شي اوس به دلته موږ چې دی بینګن به بیا کور کوو نه دا به همدغسې په میډیم آنچ باندې به موږ پخو او داسې وقفې سره به موږ مکس کوو به یې اوس دا بینګن چې دی کې سپایسیز که تاسو نور ایډ کول غواړئ هغه هم تاسو پکې ایډ کولی شي او دغه اسانه ریسیپي ده او تاسو دا چې یو ځل تاسو 5 منټ لپاره کور کوئ نو هغې نه پسې ما کور کوئ چې بیا دا ډېر زیات نرم نه شي اوس دلته زموږ بینګن چې دی هغه بالکل مزیدار تیار شول ښه مزیدار پاخه شول او دا چې دی اوس به زه د غرمې روټۍ سره ما پخ کړي دي دې سره به زه ډوډۍ سرو کوم دې سره به زه شوملې چتني شنه چتني چې کومه زموږ وي هغه به ورسره سرو کوو ډېر مزیدار تیار شول سمپل غونکې ریسیپي ده که تاسو انجوی کړئ تاسو ته خوند در وي ریسیپي تاسو ته صحیح لګي نو تاسو زما چینل پلیز سبسکرایب کړئ تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ